د پاکستان افغانستان تر مابینځ د چمن سرحد بابیدوسي کوم مقام چې دی هغه 2 ورځې مخکې چې دلته د افغان طالبانو له لورې بند کړل شوی و نن دغه د دویمه ورځ هم دغه سرحد بند پاته دی پر دغه سرحد باندې دا وخت لیدل کېږي دلته د پسونو په تعداد کې خلک دي د دغه سرحد د خلاصېدو په تمه په انتظار دلته ولاړ دي که څه هم موږ د سرحد څخه لږ مخته دلته ولاړ یو خو هغه طرف ته چې نږدې کوم داخلي لارې دي هغه ته چې دلته د پاکستان کوم سرحدي ځواکونه دي یا پاکستان پولیس ځواکونه دي هغه سرحد ته نږدې څوک نه پرېږدي نه د ریکارډینګ دپاره پرېږدي خو بیا هم دلته کوم خلک سره غونډ شوي دي دې څخه پوښتنې کوو چې دوی څه پر وایي آیا پر دا سرحد دوی د کوم مشکلات سره دوی مخامخ دي سره نورې خبرې کوو. زما نوم محمد نعیم د روزګان ولایت شوري ولسوالۍ لوی اوسېدونکی یم. زه مسافر یم روان یم خپل کور ته ځم څو ورځې کېږي چې زه دلته اوس بنده لیپاتې یو خرچونه و کیسې د ټولو مسلمانانو د خلاص شوي دي کوم دلته مریضان و دغه شان کسانان پراته دي اوس په موبایل. ته کوم وخت د پل دغه غاړې سره راوښتی دلته راغلی او پر چش راواوښتی او اوس پر چش باندې تاوړې پر کوم دستاویز باندې اوړې؟ پر تذکره باندې راوښتی یم برته پر تذکره باندې روان یم. پر تذکره باندې برته ځې؟ هو. ته خپل نوم راته وایې بیا دا راته د کومه ځای روان یې او چیرې روان یې؟ مراجان یم د فراه ولایت یم د بلابلک ولسوالۍ د شواند کلي یم 2 میاشتې کېږي چې کراچۍ ته تللی وم لاس مې مات شوی نو اوس مخ پر کور روان یم دا 2 ورځې کېږي چې دلته تکیه یو نه مو پرېږدي لاره بنده د خرچه چې هغه هم خلاصه شوه نو په چمن کې په هوټل کې 100 روپۍ د شپې غواړي 1.5 روپۍ پر خوراک هغه میلډۍ ورکوي. یعنی دغه و دغه کوم افغانان دلته د پر چمن سرحد باندې دلته بند پاته وو دلته د کوم مشکلات سره مخامخ دي خپل مشکلات موږ ته بیان کو دغه وخت پر دغه سرحد باندې دا وخت لیدل کېږي د شنه اسمان لاندې په دغه د ګرمۍ په موسم کې دلته کوم د سایم بندوبست نشته نه د څښلو د اوبو بندوبست دغه خلک دلته دغه افغانان دلته په لوی تعداد کې پر دغه ځای باندې بند پاته دي که څه موږ ورته وګورو د پل هغه غاړې ته هم صورتحال څه د دې څخه مختلف بیل نه دی هلته هم پر دغه سرحد باندې د هغه خوا څخه په پاکستان کې کم را داخليږي د سوونو په تعداد کې خلک هلته هم بند پاته دي چې هغه دغه سرحد د بندېدو له وجې دوی د ډېرو غټو مشکلاتو سره مخامخ دي دوی دا غواړي چې په پاکستان کې را داخل سي خو تر اوسه پاکستاني چارواکو په دې هکله د سرحد د خلاصون په متعلق منځ د آیا د افغان طالبانو سره کوم خبرې کړي دي تر اوسه پر دې څه نه دي ویلي خو 13 ورځ د کوم د چمن مرسیال کمشنر دغه دا خبره کړې و چې زموږ طرف څخه کوم سرحد دغه خلاص دي افغان طالبان هغه لوري ته بند کړي دي کوم خلک قانوني اسناد لري هغه بالکل پر دغه سرحد باندې اوښتای راوښتای سي د لپاره به هیڅ مشکل هم نه وي کوم کانټینران پر دغه سرحد باندې بند پاتې دي په هغه کې خوراکي شیان دي هغه افغانستان ته تګ کول غواړي خو هغه د سرحد د بندېدو د وجې ولاړ دي دغه رنګه د افغان خاورې څخه دغه لوري څخه کوم تازه میوې دي چې دغه په سوونو په تعداد کې ګاډۍ دي هغه هم د پل هغه غاړې ته ولاړ دي هغه کې انار دي انګور دي خټکي دي او دا رقم نورې سبزیانې دي هغه پاکستان لوري ته راوړل کېږي هغه ولاړ دي دلته د پاکستان د ګډ د صنایعو د سوداګریزو خونې کوم مشر دی د چمن محمد هاشم خان هغه دا وویل چې دغه سرحد د بندېدو له وجې هر ورځ دوی چې د ورځې د کرونو روپو په حساب باندې د زیانونو سره مخامخ کېږي که چیرې دغه سرحد دغه رقم نور هم مزید بند پاتې سي د دې څخه به دوی چې تجاران چې بالکل د داسې زیانونو سره مخامخ سي هغه بیا دوی په کلونو هم هغه خپل زیان به بیا دوی نسي پوره کولی. نعمت الله سرحدي VOAD چمن بارډر.